اصلي خلقو ده اسلام بدنام کړی اسلام وی دهشت گرد لري او دهشت گرد پیدا کوي او دهشت گرد پیدا کوي دا اصل خلقو الزامونه دي اسلام چې منتکم اصول خولی دي او منتکم سیس خولی دي قسم دې ګورې کړه په بل دین کې وی اسلام کې چې کوم اصول شته اسلام په مسلمان نه وي په کافر به رحم کوي د پیغمبر علی السلام صفت څه ده رحمت للعالمین رحمت للمسلمین نه ده رحمت للمؤمنین نه ده رحمت للعالمین ده پیغمبر علیہ السلام دا مسلمان دا پارا دا کافر دا پارا دا حیوانات و نباتات و جمادات و طول دا پارا رحمت دے اب سنگا کہ نبی علیہ السلام نوی راغلی دمرا کافرانو تا وقت اسلام وی ورنصیب کرو کہ پیغمبر علیہ السلام را دیشو مسلمانی خورنشی فورا با قیامت را جدا طول جمادات و نباتات پر طول تباو برباد شی دا نبی علیہ السلام وجود یوازی دا مسلمان دا پارا رحمت ننے دا مسلمان و دا کافر دا طول دا پارا دا پیغمبر وجود رحمت دے او بلکہ حضور پاک فرمائی کہ وہ حدیث تے مشکات شریف کے بلکہ دارت بخاری حدیث تے غالبا مشکات شریف کے شترے کہ وہ صحابی دے نبی علیہ السلام نے تپوس کی وہ دا خدا رسول وہ تپوس تا نکو وہ کما سر یو کافر پا جنگ کرا مخامخ شو ا کافر دے دو مسلمان ہیں او پا ما غزارو کے دمان لاس پری کی پتورا لاس رانا پری وات اس چی ما کل توری تا گوتے کرے وزی وام یو لاس رانا آغا پری کر نا آغا فورا کلیمہ و اشہدو اللہ الہ الا اللہ واشهد ان محمد عبده ورسول اس بہت سارا سکم اس ایک کلمہ میں نے اور زمانے لاس پرے کرے رہے سبا کم پیغمبر علیہ السلام مرتاو فرمائے لتا بے اسنا وجنے بس ختم کلمہ ہوئے تبے وجنے وی زمانے چی لاس پرے کرے رہے کلمہ کو کیری شدہ یاری نئی وی دی زمانے لاس پرے کرے رہے وی نا گوارے پام کاو کدی ملکاو کدی ملکاو نسرین چی اغلا خدا دا دے اسلام نمخ کی عذاب ورکاو طالب ہم خدا عذاب در کی او سین چی تو دا دا ملکاول رمخ کے دا خدای پنیز دلوی مرتبی خواون دے دا قرنگی چی ایمان ایرول دیم دا خدای پنیز دلوی مرتبی خواون بس کستان الاسم پرے کہ خوچ اسلام ایرول و کلمے و خبر اخلاص شو یو جنگ کے حضرت اسامہ ابن زید رضی اللہ عنہ یو کافر تت نیزا ور مخامخ کلا کہ ور مخامخ کا کافر وی لا الہ الا اللہ نبی دا جوڑ دا یاری را کلمہ وی ماوی حالات دن پا افغانستان کی سنگری نو پا جڑا شو غریب اسے منون پا دورا کشتا دے پا جڑا شو غریب ما تے چیز کر دے دے نلارم نو ال تک نہ گہانی او بمبارو شو او پاغه بمبارے کے پیو کلی بمبارو شو وی چھ ولم دا غٹول کلی د کورونا چتو نرا پریوت کو سخت خطرناک بمونه دی ټول بمونه چتو نرا دی را پریوت سوب د چت لاند گی رو سوب د دروازه لاند گی رو سوب د دیوال لاند گی وی او چھ گئے پاغه کلی کی غوری او کلی غو پریشو او بات قسم خو ل چ پخ پل استر گو دا مولیدل کہ انسان خپل ال تکو پونوال لاس ال تکو پو سر ال تکو پونوال او ما پخپل دا انسانانو خپے او لاسونه را غشتری پخپل لاسو باندې او یو ځای کړی مې دي او یو انسانو هغه لاس په خپل ګډوډ پراتو مې مچ دا بم د دینو په مې راوغه تاسو سره مې یو ځای کړه لاس مې راوغه تاسو سره مې یو ځای کړه او دا چې یو ډېرې غوخه پرته ولا کړه قصاب په تخت کې پرته ای مې راوغه تاسو سره مې کې خو په مسلمان کې کافر کې ظلم دی او که مسلمان کې ظلم دی اخر ولې ظلم کېږي دا د دنیا دا کافر دی مسلمان سره ولې ظلم کوي ولی نه پریدی طالب باندې حمله کوي دا ما تاو خای کم طالب نه نه پوری ملک چې ته پسلو کې به یو دو سوا یا په زرو کې یا په ټول افغانستان کې چې کم طالبان چې کم مجاهدین دی اوسل دو سوا به نه وځي ټول شهري خلک وځي بمباره په شهري خلکو په ماشومانو باندې په زنانو باندې بمباره شروع دي هغه انساني حقوق ولا څه شو څه چې چغه به والي چې موږ د انساني حقوق عالم بردارانه اغه اقوام متحده والا او امریکای والا او انساني حقوق دي د انسانان دي دا کا دا سوت دي تاسو له هغه سو انسانانو غم سره دي انسانانو غم د سره نشته نه پاکستان غک کوي نه سعودي غک کوي نه بل ملک غک کوي نه بل غک کوي اغه رحم د مسلمان په مسلمان سشو دا چغه دا وای خکای وای چې کوي په جنگ کې جرنیل صاحب وای جرنیل صاحب وای دا خکای په جنگ کې خدا وای دا غه کار وای دا سوته ویل کېږي فوجي کار روي دي کې وي دا مړي مړي کېږي خیر دی اره کوم مړي پا شهري علاقو ته بمباري کوي ولې ظلم کوي او زما په خیال چې یو ډیم باندې بمباري کړی دا یو ډیم باندې او لا پوره مات شي ونه دي او قریب دي چې مات شي که دغه ډیم مات شي نو خدای خبر کې 2000 دي که 4000 دوی کلی دي هغه دغه د بولاند دي دا ولې ظلم کوي دا ذاتي ولې کوي نه خدای ته وایي چې سړی سره مخ په مخ مقابله وکړي غیرت خدای ته وایي چې سړی کوس شي ورکوس شي اما خبره ده کې یو ورولېګو اغه هو لاغي زه تا ولا سو بیغه مې کور اوس پرونو بیګه بیا بي بي سي وي چې وبري ور دي کړې یو علاقه کې بل یو ګسکړې ما نو بیا شو ابي بي سي بیګه ویني
او غدا افغانستان د زمکه نسب بي بي سي سره بيګه خبرې وکړي چې دا دغه سلیم دا ظاهر شاه او ځان نبی بلاغ مرګري پیدا کړی دي او غرور ته خطر یو ټوپه کې را سري دي او د امریکای هلیکاپټرې بم را جوړه بکیږي دا بکیږي هغه وختي ونیو ګیره نو پته لګی چې تام زوړ قندار ته ورسې چې پته ته لګی چې تاسو کې هم پورا ناران خلک افغانستان والا پر رب العالمین او په خدای پاک باندې اعتماد دي نو ما وی ممنن امیر المؤمنین خو خپل غیرت وګټل مولا عمر خو وی چې د امریکای ته سلام نه کوم خو امریکای له پکار دي چې افغانستان سپر طاقت نه مني هغه کې غیرت پکار دي چې هغه وی دا هغه بادشاہ غوندې چې تا خو تر ننه پورې ما ته سر ټیټ نه کو دومره بمباری پہ اوشوا روس لکھلی روس پاگا لس ورځو کے پاڑوں گو لس ورځو کے وی لس کال میں افغانستان بمباری کرے تو دومرا میں نو کرے لگا پا لس ورځو کے چیمری کے سمرا اکڑا دومرا بمونا دیو غردول نما دا اسامہ سوکڑا دا اولا عمر میں سوکڑا دا طالبانوں میں سوکڑا بے غریبانانو شہر نو پکا داری کہ غیرت پکی ہوئی یہ خپل دا گزارو نہ بن کی او افغانستان سپر طاقت منی مولا عمر سپر طاقت منی یار معلومی گی دا تا سره د خدای امداد شتا کنه ویل سره په دومره حملو باندې په دومره بمونو په دومره میزایلو که عقل باندې وینو افغانستان بنن اسبم پکې نو پاتې نورونو خپل کار بکای امریکا خدای دې په خپل قهر تباو برباد کړي خپل کار بکای مشرف هم دام د قبر کې مرګری دی خدای دې هغه سره مرګری کړي خو موږ مسلمانان یو زمون پزله کې په مسلمان رحم پکار زمون یو جهاد ګورونو زتا وتا چې دا شروع شوه د جهاد خبره کوم زمون یو جهاد دا دی لوی جهاد چې مون د دغه مسلمانانو مظلومانو لپاره دعاګانې او د امریکای لپاره خیر یو دویم جهاد زمون جهادي عمل دی هغه اعلان وکړه چې طاقت نشم لرلې بیا ګوره د پاکستان مسلمان باندې به جهاد فرض عین دی ګرې ګناګار به لیکن اوس د مولا عمر یو اعلان کړی دی هغه دا چې تاسو ټول مسلمانانو لپاره کار دی چې په خپل کلو کې تاسو جلسے او جلوسونه وکړي او د امریکای خلاف کې او دا ښکارا کې دنیا تا چې ورې په د مسلمانانو باندې په شهري خلکو په دې ماشومان او په دې خزو باندې حمله کوي نو دې جهاد کې ان شاء الله موږ ټول کوئی ساغ اشتي شو کنه کابل تک تل خو ګران دي لیکن چار سدې پورې تل خو آسان دي نو موږ تیرې جمعې جلسه کړې ده د تیرې جمعې د جلسې یو برکت خو درته وخې که تاسو خیالو نو دا هغه د مخ کې د شهیدان نه را پرېښودل ګېټې بند کړې یاد دي زموږ دا شهیدان نه را پرېښودل چې هغه جلسې موږ وکړلې په هر ځله کې یو جلسه وشوله او دا اعلانونه وشو ولې که دا شهیدان نور را پرې نه ښودل نو موږ هم ځو په دا تورخم کې ډډې اړو بس موږ هم ورسره مړه کړه نو د شپې په 12 بجې تېر شوې د خالي په شپه باندې اعلان وکړه په تورخم کولو کې چې څو شهیدان راځي نو راځي دغه دا ابل د مټې یو شهید راغی ورپسې دغه دا شب قدر ورپسې شب قدر کې یو بل شهید راغی په تورخم د پاسه را روان دي اوس نو دغه جلسې دغه یو فایده خو حاصله شوه چې خپل شهیدانو نه خو په قبرونو او پاکستان کې وګټل ان شاء الله او اوس ورپسې دا جلسې دي مظاهرې دي او هم په دم دباو کوو هم په دې حکومت والا باندې دباو کوو چې ته د خپلې پالیسۍ مدرسۍ بدلې کا که بدلې دې نه کړې نو که موږ کمزوري یو زموږ طاقت کمزورې دی نو د خدای سره مقابله مه کوه د خدای غضب او قهر که په جوش کې راغی نو بیا ګورې اوچو سر لامدم شو دی ته به هم غرق کړی به هم سره غرق کړی دوکه رب العالمین نو نن زموږ چاغه دی چوک کې بیا جلسه ده ها اوس د بس جمعې مانځه نه پس ان شاء الله چې صبح مرګري دي تاسو قال الحمدلله موږ سره پار جلسه کې شرکت کوي ټول مرګري باغې کې ان شاء الله شرکت کوي او دا بیمار دی دعا غوړ دوکه یا الله امریکا تباہ و برباد کے خدای پقپل قہر تباہ کے خدای دا بیڑے ولا غر کے اللہ دا غیر اتحادیات برطانیہ و دا غمر گری پخپل قہر خدای تباہ و برباد کے خدای دا مو پلے وطن کے جدا امریکی و دا برطانیہ کم مرگری دے خدای غم و سر تباہ کے اللہ دا افغانستان دا غم مزدوم ملت نے امدادو کے خدای دا فرشتو پا ذریعہ امدادو کے اللہ دا فرشتو پا ذریعہ امدادو کے خدای تدا طول مسلمانان ملکون و سربراہان دا غی پزلہ کے خدای دا افغانستان دا دی مزدوم ملت امداد ورواچے او دا ټول نفرت د امریکای نه پیدا کی د مون پدل کې وسره خدای نور رب غص پیدا کی الله مون نن د جهاد کار واغشتل کی د مون په وطن کې الله استامه نه دبر واستل کی خدای چې څوک بریدار ته ولا شفا ورکي قرض داران د قرض د خلاص کی د مون د حلال رزق نصیب کی اتفاق او اتحاد نصیب کی خدای چې د سم مشکلات یې غول په خوشاله بدل کی خدای چې د دشمنی لري طلب غنی لري او چې د سوت د دنیا مصیبتونه دي الله غوته په خدای په خوشاله واچي خدای مون خو اسم نشو کولی رب العالمین مونږ ډیر کمزوري به دې نه چې مونږ ستاسو په دربار کې لاس واندې کو او دعا وکړو تا
قسم دی خدای بل زمون اس وسم نشتا خدای زمون دا دعاګان قبول کړي او د افغانستان د مسلمانانو امداد وکړي او د امریکا او د غی بیړه لکه دا برها غوندې چې برها لخر دی تبا کو فرعون وی ان ربکم الاعلى بلوی خدای زیب اغلوی خدای دی ور خدای تبا کړه چې دا تیر خدای داوا کړي وا نو خدای ته د امریکا کې دم د خدای داوا کړي دا وی ز سپر طاقت نو خدای د امریکا تبا او برباد کړي او کم قوتونه کم مسلمانان د امریکې په مقابله کې میدان ته راوتی دي خدای دا غي ټولو امداد وکړي هغه ټولو سره ته په معاونت او نصرت وکړي آخر وخت په خپل دا کلمه نزل په جلال الله جل الله محمد رسول ټول درود شریف وایي اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد کما صلیت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید.